د اسلام آباد پېښور موټروې په کندل شیر انټرچینج کې د سوات موټروې د پرانستي د دستوره د صوبایي حکومت لخوا را جوړه کړې شوې وه. په دې موقع د خیبر پښتونخوا اعلی وزیر پرویز خټک مشر مېلمه و. په دې غونډه کې ګڼ شمېر سیاسي او مرکزي مشرانو هم ګډون وکړو. غونډې ته د وینا په وخت د سوات موټروې جوړونکي ادارې فرنټیر ورکس ارګنایزیشن مشر لیفټیننټ جنرل محمد افضل وویل چې دا موټروې به د ملکنډ ایجنسي لپاره د پرمختیا او سیلګرۍ نوې لارې پرانیزي. دوی زیاته کړه چې 50 کیلومتره لاره به د راتلونکي کی میاشت جون د 15 نیټې پورې مکمل شي. سوات موټر وی جو کې تقریبا لگ بھگ 90 کیلومتر کے قریب ہے اس کے پہلے حصے کو آج کھولا جا رہا ہے اور میں یہاں یہ بھی آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ بہت جلد بلکہ انشاءاللہ اگلے مہینے کے ختم ہونے سے پہلے پہلے یہ روڈ کاٹلان تک بھی کھول دی جائے گی. میں یہاں پہ یہ بھی آپ کو بتانا چاہوں گا کہ یہ روڈ مالا کنڈری کے اندر سے دو سرنگوں کی مدد سے سوات ویلی کے ساتھ جوڑی گئی ہے. ان دونوں سرنگوں کے اوپر ٹنلز کے اوپر نہایت تیزی سے کام ہو رہا ہے اور جو سوات باؤنڈ ٹنل ہے وہ انشاءاللہ جولائی کے پہلے ہفتے میں تیار ہو جائے گی. روان دی او د سوابے او دوبیان پوری دغه موٹر وے مکمل کړی شوی ده. د صوبائی حکومت وینا ده چې پدی لارا به 30 ارب روپے لګښت راشي او روان کال د دسمبر 2023 پوری بعد د چکدرې پوری موٹر وے پرانستی شي. د دې موٹر وے د جوړېدو سره بعد د سوات د 3 گھنٹو سفر 45 منټه تراشي او د خلکو دپاره به د روزګار لارې کولاو شي. 1.5 کیلومتره د سوات موٹر وے نوخار سوابے مردان او چکدره یو بل سره تړي چې ورباندې و مختلف ځایونو کې لارې یا انټرچینجونه هم جوړ کړي شوي دي. په دې موټر وے د ملکنډ په غرونو کې 1.3 کیلومتره سرنګ هم جوړیږي او د کال 2023 دسمبر پورې به دا لاره مکمل شي. په دې موقع د خیبر پښتونخوا اعلی وزیر پرویز خټک وایي د صوبې په تاریخ کې دا یوازینۍ منصوبه ده چې په لومړي ځل د صوبایي حکومت په مرسته جوړیږي. مجھے تک 65 سال میں کوئی دکھا دے کہ اتنا بڑا پروجیکٹ کسی صوبائی حکومت نے کیا اور ہمارے صوبے کے تو بات چھوڑے ہیں پھر کے بعد تو سال میں اتنا پیسہ نہیں ہوتا تھا کہ 40 ارب روپے کا پروجیکٹ بنا سکے. اگر بریجز کی بات کریں تو یہاں بات ہوتی تھی کہ وہاں پر 7-6 مہینے میں بریج بن جاتا ہے. 8 مہینے میں ہم نے کر کے دکھایا حیدر آباد کا گیٹ پانڈور ہم کا بریج سی کے 5 مہینے میں بنا کے دکھایا. ہم نے اپنے فنڈنگ سے اپنے سپورٹ سے بی آر ٹی شروع کی لوگوں کو بڑی تکلیف کے ختم دی اور بی آر ٹی اس وقت ہمارے صوبے کی دنیا کی فاسٹسٹ بی آر ٹی بننے جا رہی ہے. په مجموعي توګه د دې منصوبې لپاره 15 ارب روپے ورکړې شوې دي چې پکې 11 ارب روپے صوبایي حکومت ورکړې دي او باقي رقم فرنټیر ورکس ارګنایزیشن لګوي او تر 15 کال پورې به دا موټروې د هغوی سره وي.